خاورې په سترګو کې ور واچوه چې ودې منې. خاورې په سترګو کې ور واچوه چې ودې منې، که غواړې دې خلکو کې پیر شي نو انصاف مه کوه. او هر شی په پټو سترګو ومنه چې ښه سړی شي. هر شی په پټو سترګو ومنه چې ښه سړی سي. خرو پسې هم ځای بسم الله اختلاف مه کوه. او بله قطعه ده چې په نیمه خولو خندا یې خرڅوم که څوک یې اخلي. په نیمه خولو خندا یې خرڅوم که څوک یې اخلي. په نیمه خولو خندا یې خرڅوم که څوک یې اخلي، زړګی مې نن راوړی په تاوان دی چې کوم دی. بیا وایه بیا وایه. په نیمه خولو خندا یې خرڅوم که څوک یې اخلي، زړګی مې نن راوړی په تاوان دی چې کوم دی. او یخ کل یې ته یې هیرې چې یوه یې نه دوه کېږي. یخ کل یې ته یې هیرې چې یوه یې نه دوه کېږي، بسمل وهلی ستا د مخ قرآن دی چې کوم دی. او یو غزل ده، هم له مرګي پاتې او هم له زندګي پاتې یم. هم له مرګي پاتې او هم له زندګي پاتې یم، د موسی کب یم ملګرو نیمایي پاتې یم. او د پیل مسی د مجاهد زوی او ملا د جومات. څنګه؟ د پیر مسی د مجاهد زوی او ملا د جومات، سره له دومره قیوداتو هم باغي پاتې یم. واه بیا وایه بیا وایه. د پیر مسی د مجاهد زوی او ملا د جومات، سره له دومره قیوداتو هم باغي پاتې یم. او دنیا په خپلو سترګو ګورم خره ته آس نه وایم. دنیا په خپلو سترګو ګورم خره ته آس نه وایم. دنیا په خپلو سترګو ګورم خره ته آس نه وایم، زه په همدې جرم ملګرو له سواري پاتې یم. او عشقه په زنه کې د ښکلو خدای راشین نه کړمه. عشقه په زنه کې د ښکلو خدای راشین نه کړمه، ستا په غومبرو لکه خال خدایي پاتې یم. بیا وایه بیا وایه. عشقه په زنه کې د ښکلو خدای راشین نه کړمه، ستا په غومبرو لکه خال خدایي پاتې یم. او عشقه په زنه کې د ښکلو خدای راشین نه کړمه، ستا په غومبرو لکه خال خدایي پاتې یم. دا چې بسمله ډېر له ښکلو سره کېناستمه. دا چې بسمله ډېر له ښکلو سره کېناستمه، زه هم ارمان شوم او د ډېرو په زړګي پاتې یم. همداسې ده همداسې ده. ډېره مننه. ډېر ښه. نظم غوښتنه مو کړې وه که کوم یو درسره یا موبایل کې دا به مو اورو، بیا به خبرې ولرو. دوه قطعې به ووایم. یو داسې سپین شعر ده، ډېر لنډ ازاد نظم ده. اورې. شیخه ته له دغه درده څه خبر یې؟ شیخه ته له دغه درده څه خبر یې، چې واټساپ وګورې نوی مسیج نه وي. شیخه ته له دغه درده څه خبر یې، چې واټساپ وګورې نوی مسیج نه وي، چې پوښتنه دې پرته وي مسنجر کې. چې پوښتنه دې پرته وي مسنجر کې، چا کتلې وي او هسې نه یې وي. یو شعر دی بل زما په یاد شو، یو بیت دی چې د مسنجر نه هم بچو اخلم. هغه د یو غزل دوه بیت و. او هغه راته ووایه. هغه غزل ووایم. هغه بیخي بس وایي چې مزه ستا له اننګو واخلمه. چې مزه ستا له اننګو واخلمه. چې مزه ستا له اننګو واخلمه، د مینې کیف هم له لمبو واخلمه. څښتنه وبښه خو خوند راکوي، چې د تا نوم هم په پښتو واخلمه. څښتنه وبښه خو خوند راکوي، چې د تا نوم هم په پښتو واخلمه. او دا جنازه زما د ارمان د بڼو، زه خپله اوښکه په اوږو واخلمه. او غږیز پیغام د مسنجر کې ساتم، ستا له خبرو هم مچو واخلمه. ډېرو خلکو خوښ کړی و. غږیز پیغام د مسنجر کې ساتم، ستا له خبرو هم مچو واخلمه. او زه یم بسمل هغه باغي مولوي، چې جنګ د سترګو په پیسو واخلم. ډېر عالي.